بسم الله الرحمن الرحیم د الکولونو لاس راوړنه من کولی شو چې د الکایل هلاید کو واخلو الکایل هلاید او د دې تعامل کو د دې هایدروليز کو نو دې نم موږ سره الکول او پلس اسید هلاید چې دا پلاس راځي دا الکایل هلاید دے الکایل هلاید اور جنرلی دا اس ان ٹو ریئیکشن تر سره کی مثلا کوم سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی ایل ایتائل کلورائیڈ دے ایتائل برومائیڈ دے اور دی ہائیڈرولیسس کوم موږ سره براشي ایتائل الکوہل او پلس اسید هلائیڈ دا ایتانول دی ایتانول رومانی الکول دی او دا ریکشن جنرلی بائی مالیکول نیوکلیوفیلک سبسٹیٹیوشن ریکشن دی او یو مرحله کی طرح سره کیږي او پوری ڈیٹرمین اسٹیپ کی دو مالیکولونو چې دا موږ سره برخه اخیستې ده.